السلام علیکم. یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی وایم. زموږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه د الاینمنټ دی. نو راځو الاینمنټ کمانډ چې کوم دی هغه سټارټ کوو. خو د سټارټ کېدو نه مخکې که چا اوسه پورې زموږ د چینل نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ او سره د خوا کې دا بیل آیکن دی دا هم پرس کړئ چې روان کوم ویډیوز چې د هغې دا نوټیفیکیشن تاسو ته په اسانه باندې. نو راځئ سټارټ کړو. دا کمانډ یې پلی کوو. په دې کې دا کمانډ دی په پیراګراف ګروپ کې دی. پیراګراف ګروپ کې کمانډ چې کوم دی الاینمنټ دی. الاینمنټ لیفټ چې الاین لیفټ یې لیکلی دی. الاین اوته د الاینمنټ نه او د دې شارټکټ چې کوم دی هغه کنټرول ال دی چونکې زمونږ د لیکل دا لیفټ سایډ ته دی. ډایرکشن زمونږ لیفټ سایډ ته دی. که زه راشم او دلته کلیک کومه نو لیکل زه کومه نو دا خو آلریډي موږ سره د لیفټ سایډ نه دی. که یو کس وي چې تا ماته د رایټ سایډ نه شروع کړه لکه لیکل چې کوم دی لکه څنګه تاسو وایئ د اردو لیکل نو اردو لیکل چونکې ډایرکشن د هغې رایټ دی الاین رایټ یعنې زه دې طرف نه لیکل شروع کوم نو دې ته موږ وایو الاین رایټ. اوس د دې شارټکټ چې کوم دی هغه کنټرول آر دی. کنټرول آر د دې شارټکټ دی. اوس که یو کس وي چې لیکل موږ د سنټر نه شروع کوو سایز دی چې کوم دی موږ یعنې پیج لیکل دی موږ سره د سنټر نه وي لیکل دی د سنټر نه وي خو ډایرکشن چې کوم دی هغه لیفټ سایډ ته ځي او رایټ سایډ ته ځي لکه داسې. نو د دې شارټکټ چې کوم دی هغه ډایرکشن یې لیفټ رایټ ځي خو لیکل به موږ سره په سنټر باندې وي نو دې ته وایي سنټر. اوس د دې شارټکټ کنټرول ای دی. د دې شارټکټ کنټرول آر دی او دا الاین لیفټ چې کوم دی هغه کنټرول ال دی. درې کمانډ دی الاین لیفټ سنټر الاین رایټ کنټرول ال کنټرول ای کنټرول آر دا د دې چې کوم دی شارټکټس دي. اوس ورپسې یو بل کمانډ دی هغې ته وایي جسټیفای. جسټیفیکیشن د سره پاري که خیال هم کړي دلته پیراګراف سلیکشن ما واخیستو په دې کې دا لیفټ سایډ چې کوم دی دا ډایرکشن دی نو سوته وګورئ دا یو شانتي لیول کې دي خو دلته پکې سپیس راغلی دا سپیس ایډجسټ کول دي. دا سپیس دلته په دې لاینز کې چې کوم دی ایډجسټ کول دي. دا سپیس دې نه ختمول دي دا اون دی لیول کې برابرول دي نو دغې ته وایي جسټیفیکیشن. کوم یو دی جسټیفیکیشن. اوس ورپسې چې کوم دی کې بل کمانډ دی چې هغې ته وایي جسټیفای لو. اوس دا آلریډي جسټیفای لو دی. او که یو کس وي چې نه جسټیفای میډیم یې کا نو دا میډیم شو. اوس که یو کس وي چې د اخري لاین دا اون دی سر ته پکار دی نو دې ته وایي فل جسټیفیکیشن. کنټرول شفټ چې دی یو جسټیفیکیشن دی یو فل جسټیفیکیشن دی. کنټرول شفټ جے دا د جسټیفای شارټکټ دی. کنټرول جے او کنټرول شفټ جے او دا بیا پکې نور جسټیفیکیشن دی. یو کنټرول شفټ جے دی یو کنټرول جے دی او دا نور چې کوم دی دا پکې عام جسټیفیکیشن دی. دا اوس زموږ نننی ټاپک د الاینمنټ انشاءالله را روان کلاس کې نیو ټاپک سره ملاقات کیږي. تر دې مخه اجازت راکړئ. د الله په امان.